ګرانو کتونکو السلام علیکم، زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبری لنډیز کې ستاسو کوربا. اوس تاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز. د کامیر شرکت یو الوتکه د تخنیکي ستونزې له امله بیړنۍ ناسته اړ شوې ده. د راپورونو له مخې نن سهار مهال دغه شرکت یو الوتکې چې غوښتل یې له هرات د کابل په هدف پرواز وکړي، تر 15 دقیقې پرواز وروسته بیرته په هوایي ډګر کې ناسته اړ شوې ده. جو بایدن وایي که ولسمشر کیر نو شایي لومړی سل ورځې یې ایله د ټرمپ د ورانکاري جوړولو لپاره د پلان او طرحو په رامنځته کولو تیرې شي. جو بایدن چې له رسنیو سره یې د خپلو لومړیو سل کاري ورځو د پلان په اړه خبرې کړې، وایي ټرمپ امریکا سخت زیانمنه کړې او ګڼې ستونزې یې ورته جوړې کړې. په الجزایر کې د نوي حکومت د جوړولو په اړه ټول پوښتنې رامنځته شوې. د راپورونو له مخې د کورونا په دې سختو شرایطو کې په الجزایر کې میلیونونه وګړي د نوي حکومت د جوړېدو لپاره د رایه اچونو مرکزونو ته ځي. د ایران سوداګري برخي چارواکي وایي د لارو له جوړېدو او امکاناتو له برابرېدو سره به په چابهار بندر سوداګریز فعالیتونه ډېر شي او دغه بندر د دوی د وجې په حال کې دي. دوی وایي همدا چې د هرات خواف ریل پټلۍ پرانیستل شي او بیا د چابهار بندر سره وصل شي، سیمه کې به یو ستر تحول رامنځته شي.